ہے تو وی میڈیا مارکر یوم دیر ہے شکریہ تھا کہ لاسٹ لک ٹیٹ بار میدان کے تو فلم مصر ماشاءاللہ لاسٹ لک ٹیٹ ہوگا ہوگا بلور جو وہ تو فلم خبر سوال جو خیر سرا انشاءاللہ تو سو پ محنت باندھے پ کوشش باندھے ایم خبر تڑیر الرا پور تلیو تو دے تو سو مونگ دیر احسان مانو دیر شکریہ تھا کہ زکا بازا اخیری مونگا مظاہرہ میں تو سو بزای باندھے ختمہ ہو کہ تاسو مونږ ډیر احترام ساتل او تاسو مونږ خبره اوریدل او تاسو همیشه مونږ غلا راغلی او په خپل هغه باندې مونږ داسې تاسو سره تاغم نه کړای نو دا باندې تاسو ډیر ډیر شکریا ملک مونږ خبره دا نوٹ کوه سره خیره چې مونږ متاثرینو کمی مطالبه دي اولینې مطالبه مونږ دا چې وو کولا کیږي چې مونږ وطن نه راغلی یو د ټولو متاثرینو لپاره د وو کولو مونږ هغه مراعات غوړو چې د هغه نه د وزیرستان نه باجوړه پورې نورو ایجنسو لکم میلاو شوی دی اولینې خبره یې موږ دا وو بل چې کوم دی موږ دوه حلقې دي یو 45 او 46 اوس خو بدلې شوي خو مخکې یا 45 او 46 وه کوم مراد چې 45 لور کول موږ چې 46 لینه راکول موږ ته د ټولو نه محرومه یو دا موږ تر اوسه پورې ته محرومه یو دا موږ ورته په سختۍ سره غواړو موږ لا چې بارته ورو عالم ټول د ورنه په قبضه کوله کا د فوج وي کا ملې شو وي کا الی وي وي موږ یو د تیرو والا چې اوس په خپل لیوي کې په خاصه دور کې څه کم نشته ټول پکې هم دوی یې جام غلا خلقي نو موږ د حکومت نه دا مطالبه هم دوه چې دا فرق موږ سره کوي موږ دواړه تیرو والو جمهوریت سره ورونه یو نیم حق دوه دا او نیم موږ دا چې موږ لا په خپل حق رو کوي دا حق هم ته غوړو صحیح وکړه د مرکز ملک سیب دا پرون شکم راوتی و دا تاسو دا بیل بی چه دا پرون کم راوتلی و کنا ورا زخو پاک خبر کم نیشان داره گم و نیشان آقا که گم که چوک پی خپا که گی خبگان یه سایی و که چوک پی خوشالی گی پا سایی خبره و پا رختی خبره نو خوشالی دل پی بکار دی ما دا خو چه چوک و یه و ما که کم یه پرخ بی ورتاوی و یه چیزه پی خوشالی گم چه اورا رفتا که و دا پرخ اگه پرخ زن نیسی کم دنیا که آخرت لخوی یه نسم کم چې دا نور وتلی دا ای ڈی پیز نه دی پر دا غوځه تا پاکه خبره کوم دا د وطن خالق دی دا 50 کاله مخکې روغلی ای ڈی پیز یو خلکو ته وی ای ڈی پیز ای ڈی پی هغه خبره مې تا کو ای ڈی پیز یو خلکو ته وی ای چې کله جنگ په روغه دی افغانستان ته راپام په روغه دی مزدان ته راپام په روغه دی ودو ولتا چې کم دای په کورونو کې وو و دا دی وکړي و توونه یو شوال او مقابله یې وکړه او مړه شول پکې او زخمیان شول پکې او بې کوره او بې وره یاره کینو که چې د یوې کو هغه نه کورتې او پرتوګ نه بغیر خلکو ته څه نه راوړی داسې دغه ته متاثرین وایي متاثر خو د اردو د فارسي ټکی دی چې په اثر پې شوی وي نو دغه باندې کم اثر شوی دغه باندې خو هغه هغه تود بادم پې نه لګېدلی ملک صاحب دو په اف ډی ایم ای تور لګولی شي زمونږ هغه راشنی والی دی اف ڈی ایم اے باندھے اف ڈی ایم اف ڈی ایم اے مونگا ڈیرا شکریہ ادا کرو گورا مونگ پہ الزام خواسم نہ لگاؤ مونگ لا خو چائے چائم نہ رکھا بولو وہ دغ اف ڈی ایم اے مونگ لا التپا مخ کو ریزو کے شائی بہار ایرلا اور وکلا ہے اور وکڑا ہے خیرا وہ ان شاء اللہ نور میں مونگے پورا کوشش کری مونگ وطن خالق دی وطن سڑا ہے تو پورا کدو یې نه کوي دوم نه پیژني هغه هم پیژني هم د وطن سړی دی نو دوه موږ ډېر ټول قوم یې شکریا دو کړی هم دو و ادا کوي هم په دې باندې شکمې مې نه ناصر خان تاسو سره څه هلي زلي کړی نه نو غواړم ما ته وی چې دا ترخیا خبره کوم دې باندې مې نه سیب چکم دای امې موږ را دې کړی یا سړی خو پړی نه کړی هغه خبره چا بڑے ولا څو ها چاکمې مو ها کا خو پغم ها کا خیر ها کا بده دې کې مو چې مو پدا باندې ما د هغه هغه حق دی د کوکی خلی ورورم دی سره چې مونږ مې نه خو نه وای کنه مالدار سره خدای چې کله مونږ راغلی په کارو چې مونږ مدد کړای وای مونږ هغه هغه سره او مدد هم نه کړای